شروع په نوم د الله چې ډېر بخونکی او مهربانه دی. د قدرمنو پروګرام د خاورې اتل او زه ستاسو ملګری علي تنها. قدرمنو د خاورې اتل کې راسره یو ډېر ښه اتل د پښتو ډرامو د پښتو فلمونو یو سوپر سټار راسره ناست دی. د خنزیر بچیه د سوډر زویه ورور درته روحاني تختک کو او ستا په مزو چرچو سر دی. ممتاز زیب صاحب را سره ناست دی. نن به د دې د ډرامو په حواله د دې د ژوند په حواله د دوی سره یو څو خبرې کوو، د دې نه وړه شانتې انټرویو کوو. سرجي د ټول ناول درته په پروګرام کې په خیرالي هرکلی وایم. وعلیکم السلام. ډېره مننه، ډېره مهرباني چې زما غوندې عاجز سړي تاسو انټرویو ته راوبللو. تھینک یو ویری مچ. مننه سرجي ستاسو نه هم. سرجي دا راته ووایه چې دغه فیلډ ته څنګه مقدم په دغه کې کېښود او غربت زورور شو که نه شوق و چې د فلمونو ته لاړ شم، په ډرامه کې شیشه باندې راشم؟ الله پاک له طرف نه یو سنټر آف ګریویټي راغله، یو پیغام لانے والا آ گیا. اچھا اس پیغام لانے والے کا ایک کتاب ہے، وہ آسمانی ہے. ٹھیک ہے. خلق اعتراض وکړ په مکه کې مړه پرېږده یا دا خو د ځان نه ویلي دي، دا د ځان نه ویلي دي، مړه دا کم آسمانی. یہ شاعر ہے ہمارے سردار صاحب کے بارے میں. او دا شاعری د کړې ده. نو سردار صاحب انا اعطینک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر. نو د اولیکل او د حرم شریف په دیوال باندې یا کاغذ ولګولو او ټول عرب ته وویل چې دوی که دا شاعري ما کړې وي نو تاسو یې راته ټیک کړئ، قافیه ردیف دا راته ټیک کړئ. او که چېرته ما نه وي کړي او زه درته وایم چې دا آسماني کلام ده نو دا نو کې په هغې ولیکئ چې زما څومره مخالفین دي، هغه دې ولیکئ چې موږ به ناکامه شو. اوکې یو آر رایټ. am I right؟ زه غلط یم؟ نو چې هغه انا اعطینک الکوثر ولګېدو په حرم باندې نو ټوله شپه لګېدله. سهار ته ټولو کفارو شاعرانو ادیبانو په هغې لاندې ولیکل چې دا خو چېرته آسماني کلام ده او آسماني شاعري ده. که ولې انا اعطینک الکوثر فصل لربک. سمه سرجي ډېر ښکلې خبرې ستاسو خبرې ډېر زیاتې ښکلې دي، ما له مزه هم راکوي. خو زمونږ له بده مرغه د انټرویو لږه مختصرې شانتې وي، وړه شانتې وي. ممتاز زیب صاحب خبرې ډېرې ښکلې کوي. ممتاز زیب صاحب هغه خبرې کوي چې په اسلام کې دي، په دین کې د نن 1500 کاله مخکې دغه خبرې تېرې شوي دي، مونږ اورو وینو. ممتاز زیب صاحب ولې هغه شکل راوړي ډرامې ته، فلم ته، چې مونږ د فیملي سره نشو کتلی، مونږ د مور خور سره نشو کتلی، هغه لار ولې نه اختیار یو پارټ داسې راځي او ډایلاګ داسې راځي چې ممتاز زیب صاحب انکار کوي چې نه وایي دا کار زه نه کوم، وایي زما کلچر خرابېږي، زما پښتون را روان نسل چې کوم دی خرابېږي. د ممتاز زیب صاحب خبرې ډېرې زیاتې ښکلې دي، خو ممتاز زیب صاحب کې داسې څه غربت راغی چې هغه مجبور شو دغې ته چې هغې طرف ته لاړه چې بھائی را روان نسل چې کوم دی هغه ټوپک ته لاس کوي، هغه زما کور چې کومه تور سره ناسته ده که هغه بار ته روزي نو خلک ورپسې ګوري. وجه څه ده؟ پښتو کلچر ولې دومره خراب شو؟ د ممتاز صاحب خبرې خو ما له ډېر زیات خوند راکړی. زه د طارق جمیل صاحب بار اورم، ما له دومره مزه نه راکړي څومره خبرې چې ستاسو ما له مزه راکړه. دا څه مجبوري راغلې چې ممتاز صاحب دغې ته تیار شو؟ زه چې د آرټ دنیا ته راتلم که نه نو په دې کې زما دا خواهش نو چې زه هیرو جوړ شم، زه ویلن جوړ شم، ما د خلک وګوري، ما د ښځې وګوري، زه به عیاشي کوم، زه به پیسه ګټم. خبره داسې ده چې انډیا کې حمید ګل د پبو او هغه حافظ قرآن پاک و ماسټر ان اسلامیات و، هغه ایکټر و او ډېر هاټ ایکټر و په انډیا کې. اوس هم په هغه باندې یو روضه جوړه ده، روضه مبارک، او باقاعده عرس کېږي هر کال. هغه هسې خو نه کېږي. خبره دا ده چې اول خو مونږ څوک یو په دې پلانټ نن دنیا کې ته کمپیوټر وګوره مونږ څوک یو. یاد وساته زه واحد ایکټر یم، زما تعلق ته الله او مخلوق
بیا دویمه خبره د خوش قسمتي د پاکستانیانو دا ده چې زما تعلق پاکستان او د پاکستان خاورې سره ده. زما سوال چینج تاسو خبرې بدل شانته دي. زه یو ته پوښتنه کوم بس انټرویو راټولوم وخت نه خرابوم ګرمي هم ډېره زیاته. زه یو خبره کوم د فیلډ ته چې کله تاسو قدم کېښود لکه مونږ چې کله په سکرین باندې زمونږ د میاندې خویندې مونږ ګوري که نه لکه زمونږ کور فیملی چې کومه ده پښتون ته ډېر مشکله سره دغه وخت میلاویږي چې بی فلم ته لاړ شي دغه څه مشکلات تاسو ته مخې ته راغلي وو که نه؟ خبره داسې ده زما ښځه هم فنکاره ده. ما یاد دی په 1980 81 82 83 کې ما ښځه یو پښتنه ښځه ده ایجوکیټډ ښځه ده. هغه به د کور نه چې راتله نو کور والو به ورته ویله چې ته خو ډمه شوې ته بېغیرته شوې تا پښتو واچوله ته زمونږ د پښتو قبیلې نه بهر شوې ته لعنتي شوې ته دا ټي وي ډمتوب ته لاړې. اوکې am I right؟ اچھا وګوره لیکن زه ایکټر یم زه مبرا یم I am about then مذاهب یا خوش قسمتي نه زه پاکستاني یم. سمه ده سرجي ډېره مننه ستاسو نه د وخت راکولو د قدر رابخلو په اخره کې څه میسیج څه پیغام لري پښتنو ته؟ صرف پښتنو ته یا پاکستانیانو ته؟ دا مهال چې زمونږ غږ اورو نو پښتانه اوري زما په خیال چې پاکستانیان پکې دي خو زمونږ په ژبه ونه پوهېږي. زما د انټرویو صرف د پښتنو دپاره ده. نه پښتنو 14مې صدۍ انسان یم نبي علیه السلام باندې ځان قربانو. ډېره زیاته مننه ډېر ښه ډېر ښکلی انټرویو. جی درنو لیدونکو انشاءالله د یو نوي پروګرام سره به حاضرېږم تر دغه د علي تنها لور کې اجازت هر چېرته چې ښاد آباد بریالي اوسئ. دغه یو ریکویسټ دغه یو پیغام چې زمونږ چینل څومره چې زمونږ دغه چینل رسي څومره ملګرو ته ځان سره سبسکرایب کړئ دغه ویډیو شیر کړئ د نورو ملګرو سره.